سلامونه او نیک هیلی می ومني په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست او د روژې مبارک شپې ورځې به په خیر در باندې تیریږي. نو راوتلي یو هغه زموږ کوم میلمه چې راغلی والي هاي کرلو هاي کرلو هغه میلمه چې راغلی و نو د هغه سره راوتلي یو. زه د خیر سره اول د بابا صاحب د زیارت وخات نو هلته یو ولاګ در سره جوړو. تاسو دا ولاګ را سره تعقیب کړئ. نو اوس هم د بابا صاحب پر کوتل باندې اول د بابا صاحب طرف ته ځو، بیا له خیر سره که چیرې د دالی و خواته کړو د هغه ځای یو بل ولاګ درته جوړو. نو تاسو دا ولاګ را سره تعقیب کړئ. د خیر سره حرکت مو وکړئ د بابا صاحب پر لور باندې. نو تاسو باندې له خیر سره د بابا صاحب صاحب هم په در ووینو او د بابا صاحب زیارت هم د خیره په در ووینو. دا ځای خو به نو اکثره دوستان پیژني چې کوتل ده. خیر سره را ورسید. نو اوس به لوړ ورځو ان شاء الله تعالی. داسې لوړ به هم خیزو. څوک نشته داسې خاص. هغه خیمو هغه لومړی زینې دي. لوړ له خیر سره ور روان یم زیارت ته. دا ځای به نو ډېرو ملګرو دوستانو لیدلی یا بیا ډېر وخت نه یې لیدلی. نو نن بیا زه د خیره سره در باندې ووینمه. ډېر ښایسته شینه هم ده او ډېر ښایسته بوی هم دي. د نن ورځو د خیره سره. السلام علیکم یا اهل القبور. دغه ده بابا صاحب زیارت. د بابا صاحب مبارک زیارت مو وکړئ. اوس به زه دا شاوخوا د ارغنداو دا نوی د پسرلي سیزن در باندې ووینم. بیا له خیره سره یوارې ځو لوړ خیجو. نو تاسو راځئ دا ولاګ را سره تعقیب کړئ. هغه ده ارغنداب. دغه لوړ ځای ته هم ځم د خیر سره. ښایسته شین سوی ده ماشاءالله. نو لوړ به وخیژو که څه هم هوا ده نسبت نورو ورځو ته یو څه ګرمه سوې ده. نو ډېر به ځان نه په تکلیف و په خاطر د دې چې روژه ده بیا تږي نه سو. نو تر یو ځایه به ولاړ سو په تاسو بې ووینو. خاص الخاص تاسو دپاره خیژم. خدای دې وکړي چې تاسو خوند ورباندې واخلئ. اوبه هم پر رایله کړي. دا غزايسه
ته وګوري د بابا صاحب زیارت. لوړ به مې وار ور وخېجو، لوړ به مې در باندې ووینم. دا هغه د ټول ارغنداو د دې ځایه وګوري. زیارت وګوري. ای به دلته هم ورته ودرېږو، د ده شینګیاو له دې څه به یو څه خوند واخلو. که څه هم نسبتا نورو ورځو ته نن ګرمي زیاته ده، لمر ته درېده ښه نوم دي ځکه روژه ده، نو شاته خو به وینې تک شین ښایسته ارغنداو. دغه یې نو ده سر سر نقطه ده، نور به نه ورځو تر دغه ځایه صحیح ده ځکه روژه ده. بس دا و نو زموږ د نن ورځې د بابا صاحب یو ولاګ چې تاسو ته مو چمتو کړئ. خدای دې وکړي چې تاسو خوند ورباندې اخیستئ. نو تر بیا د خدای په امان، ښه وخت، بای بای.